نو یونس علیہ السلام سلویش ترزی د ماہی پنس کی پات سو او دلتا د ماہی پنس کی یونس علیہ السلام په تسبیح او دعا شروع وکړه. فنادى في الظلمات الا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. پس ناری کړه په تاریکیو کې یو تاریکی د ماہی د نسو بل تاریکی د دریاب و بل تاریکی د شپې و پر یونس علیہ السلام تاریکی توری تیاری سره یو ځای سوې هیڅ شی نه ویني د ماہی نس شپه دریاب او د غوای. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. الله عز وجل فرمای فلولا انه كان من المسبحين للبث في بطنه الى يوم يبعثون. كدد الله عز وجل په تسبيح شروع نوای کړي تسبيح یې نوای لای نو خامخابه دغه ماهی پنس کی د قامت تر ورځې پورې پاته وای. یونس علی السلام تسبيح ویل دعا نکوي فقط په تسبيح ویلو سره کفایت وکي یوازې تسبيح وای. په ځینې روایتو کې راغلي دي کم وخت چې ماهی یونس علیه السلام په خپل نس کې د دریاب و عمق یعنی کښته حصه ته بوتلي یونس علیه السلام هلته د دریابي مخلوقاتو تسبیحات واورېدل. لکه دا چې د الله عز وجل د طرفه ودا علیه السلام ته الهام و چې تسبیح وای. او یونس علیه السلام هم یوازې دغه ویل لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. و د یونس علیه السلام دغه ټوله تکالیف په دغه خاطر و چې د الله عز وجل بی اجازه د خپل قوم څخه ولاړی. دا فقط یو اجتهادي خطا و د الله عز وجل د حکم انتظار و نکی او د کلی څخه ووت. دا ولی ځکه دی علیه السلام رسول و او رسول باید د خپل رب جل جلاله اوامر په دقت سره عملی کړي او خلقو ته ورسوي. د هغه چا د امر څخه چې دی یې رالېږلی دي هر مخالفت د عقاب وړ ګرځي. خیر یونس علیه السلام د ماهی په نس کې ډېره او همیشه دغه تسبیح ویل لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. په هغه حدیث شریف کې چې امام احمد ترمذی او نسائی روایتوي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي د زنون هغه دعا چې دی د ماهی په نس کې و لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. په دغه دعا به مسلمان د خپل رب څخه د هیڅ شي په باره کې دعا ونه کړي مګر الله عز وجل به دا د ده دعا قبول کړي. نو دغه دعا د مستجاب دعاو څخه ده خاصتا د مشکلاتو او تکالیفو څخه د خلاصېدو دپاره د آزار او مصایبو د پورته کېدو دپاره د غمو او پریشانیو د لرې کېدو دپاره. الله عز وجل دا د ده دعا قبول کړه. دلته به یو شی درته ووایم. تاسو په قرآن مجید او یا په دغه قصص الانبیا کې متوجه سئ د آدم علیه السلام خاصه دعا وه ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آیات شریف نشانه دی پات خو شاید دغه سی وی. نو دا د آدم علیه السلام دعا و چې دغه دعا زموږ استاد د پاره د عاصی او گناهکار د پاره ده په دغه دعا سره چې دعا کوي الله عز وجل مغفرت ورته کوي. او د توکل او کامیابی د ضعف په حالت کې هغه دعا ده چې ابراهیم علیه السلام په هغه وخت کې چې دی و اورته ورغورځول کېدی او ده وفرمایل حسبنا الله نعم الوکیل. او همدارنګه زموږ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه دعا د احد په غزا کې هغه چورته وویل سوله چې کوپار د ډېر لوی لشکر سره روان دي او ده علیه الصلاه وسلام دغه وویل حسبنا الله ونعم الوکیل. دا یې دوی درېمه دعا دغه ده چې د یونس علیه الصلاه والسلام ده چې د ماهی په نس کې به ویل لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. دا دعاوی تاسې په یاد لرئ دا همیشه زموږ استاسې د مشکلاتو د تکالیفو د مصایبو د ګناهو د بیوسی او بیکسی په وختو کې په درد خوري او دغه دعاو استعمال مه هېروئ همیشه یې وایئ.
اوس به بهتر او ګرځو. نو الله عز وجل دا د دعا قبول کړه او عز وجل فرمای فاستجبنا له ونجيناه من الغم. یعنی موږ د یونس علی السلام دعا قبول کړه او دته مو دغه غم څخه نجات ورکړي. وكذلك ننجي المؤمنين او دغه رنګ موږ مؤمنانو ته نجات ورکو لکه یونس علی السلام ته چې مو ورکړي. یو د صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وکړه ویل یا رسول الله د ذنون هغه دعا چې دوی په ماهی په نس کې وو لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا یوازې د یونس علیه السلام دپاره د نجات دعا وه او که تر ده وروسته د ټولو مسلمانانو دپاره ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د یونس د پاره خاص و او د مؤمنانو د پاره عام ده. آیا تا د الله عز وجل دغه قول نبی ویلی یا نه وایه؟ وکذالک ننجی المؤمنین هر څوک چې په دغه دعا سره دعا کوي الله عز وجل نجات ورکوي. یونس علیه السلام څلوېښت ورځې د ماهی په نس کې پاتې سو او د شپې او د ورځې دغه دعا وه لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. كم وقت دغه معينه مده تیره سوه او د الله عز وجل د طرفه د ده علیه السلام دعا قبول سوه نو ماهی د دریاب غاړې ته راغلی او یونس علیه السلام یې قی کړي د نس څخه د دریاب پر غاړه وغورځاوه او ماهی بیرته ولاړې. الله عز وجل په سورة الصافات کې فرمایي فنبذناه بالعراء وهو سقيم پس و مغرزاوه دغه یونس علیه السلام په میدان خالم زکه کې. عراء هغه منطقه ته ویل کیږي چې درخت نه لري. د الله عز وجل په امر ماهی پر دغه منطقه وغرزاوه او دی علیه السلام مریض و. مفسرین وایي چې پوست یې تللی و سری غوښه و په داسې حال کې و چې حرکت یې نه شوای کولی ضعیفه شوی و. په دغه وخت کې چې یونس علیه السلام ستونې سخت پروت دی د الله عز وجل د طرفه معجزې پیښیږي. هغه دا چې دلته د ده علیه السلام سره یوه درخته راپورته کیږي وانبتنا علیه شجره من یقطین او شنه کړه موږ پر دغه یونس علیه السلام یوه درخته د کډو. دغه منطقه خالی میدان و هیڅ درخته هلته وجود نه لري خو د الله عز وجل په امر د ده علیه السلام سره د کډو درخته یا زموږ په ژبه د کډو جوړونګ راپورته سو. یقطین و دغه لوی ژړ کډو ته ویل کیږي. نو د کډو جوړونګ راپورته سو شین سو. مورخین وایي چې الله عز وجل د یونس علیه السلام دپاره ولې د کډو درخته اختیار کړه وایي ځکه چې د کډو بلګونه لوی او برداره دي. پر یونس علیه السلام یې سایه وکړه د لمر او د باد څخه یې پټ کړي چې آزار ور نه کړي. څرنګه چې د ده علیه السلام بدن سرې غوښې او نازک و لکه د تازه زیږېدلي کوچني بدن باد او لمر تکلیف ورکاوه او بل د کډو درخته یو ښه بوی لري چې دغه بوی د یونس علیه السلام پر دماغ ښه لګېدی. خو په دغه بوی کې یو داسې خاصیت هم پروت دی چې حشرات شړي او د دغه بوی په خاطر مچ غوماشه او نور حشرات نور نږدې کیږي. نو ځکه الله عز وجل د یونس علیه السلام دپاره دغه درخت اختیار کړه چې د آزار او تکالیفو د ټولو اقسامو څخه وساتل سي. د الله عز وجل و قدرت ته وګوري. مفسرین وایي چې د یونس علیه السلام د خوراک او غذا دپاره الله عز وجل و ده علیه السلام ته د شتې ښځې اوسۍ مقرره کړې. دغه اوسۍ به ورته راتلې تر څو ده علیه السلام ته به ورغلې پښې به یې خلاصې کړې خپله غولانځ به یې د ده علیه السلام په خوله کې کښېښول او یونس علیه السلام به شیدې څښلې. دا د یونس علیه السلام غذا وه. پر دغه حال پاتې و تر څو الله عز وجل کامل صحت ورکړي قوي او جوړ سو. د الله عز وجل په رحمت صحي او سالم راولاړ سو. بیا هم د الله عز وجل په طرفه و خپل قوم ته ولېږل سو وارسلناه الى 100,000 او يزيدون. دا وار چې خپل قوم ته ورغلی ټول د ده علیه السلام و استقبال ته راووتل او ټول د ده علیه السلام پر لاس د تجدید ایمان بیعت وکړي.
داور طول مسلمانان و او د یونس علیه السلام متابعت وکاو. الله عز وجل و مشت درس را کوي فرمای د یو چا د ایمان او اصلاح څخه منع او مایده کیږي. دا موای چې د فلانی سره ستړي سوم وخت مور سره ضایع کی نصیحت مور ته وکی سمې لارې ته دعوت کی خو هیڅ فایده نه لري. یا داسې نه ده تر څو چې یو انسان ژوندی وي د هغه د هدایت څخه مه ناامیده کیږي. یونس علیه السلام په کلو کلو خپل قوم دعوت کی خو په ټوله قوم کې یوه نفر هم ایمان نه راوړي. کم وخت چې د هغو د ایمان راوړلو څخه مایوسه او ناامیده سو او په الهي عذاب سره انذار ورکړي دی علیه السلام هم ځینې ولاړې هغو ټول ایمان راوړي. ته نه یې خبر چې الهي هدایت څه وخت خلقو ته راځي. نو تبلیغ او دعوت مه پرېږده. الله عز وجل فرمایي انک لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. و هغه چاته چې ته خوښ لرې ته هدایت نسی کولی مگر الله عز وجل و هغه چاته هدایت کوي چې د ده جل جلاله خوښه وي. په دغه قصه کې د دعوت او هدایت په باره کې ډېر لوی درس او لوی عبرت پروت دی. پر انسان دا لازمه ده چې د یو چا د هدایت او د الله عز وجل د رحمت څخه ناامیده نسی او یوازې پر خپل ځان اعتماد ونه کړي. ستا وظیفه فقط تبلیغ او دعوت دی او هدایت ورکول سمې لارې ته راوستل پر الله عز وجل دی. په دغه قصه کې زموږ پیشوا حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته هم تذکار او یادونه ده. الله عز وجل ورته فرمایي فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. فرمایي د خپل رب د حکم و حکم ته صبر کوه داسې مه کېږه لکه د ماهي خاوند یعنی یونس علیه السلام. یعنی د منکرانو په باره کې ژر مه تنګدله کېږه لکه یونس علیه السلام بلکې د الله جل جلاله د حکم انتظار باسه. روح یونس علیه السلام د الله عز وجل د غوره بندگانو څخه و. الله عز وجل د خپل رسالت او نبوت لپاره غوره کړی و. الله عز وجل فرمایي فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. الله عز وجل دغه یونس علیه السلام د خپل نبوت لپاره اختیار کړي او دی علیه السلام یې د کاملانو صالحانو او انبیاو څخه ګرځولی و. محترم ورون ان شاء الله تعالی اوس به د یو بل معظم نبی صلی الله علیه و آله وسلم قصه درته بیان کړم چې هغه شعیب علیه السلام دی. شعیب علیه السلام عرب نبی دی. نسب او شجره یې و مدین ته رسیږي چې مدین ابن مدین دی او مدین د ابراهیم علیه السلام د اولادې څخه دی. شعیب علیه السلام په هغه قریه کې مبعوث کړه سو چې و هغه قریه ته هم مدین ویل کیږي او هغه قبیله چې په دغه ښار کې اوسېدل و هغو ته هم مدین ویل کېده. نو دغه عربي قبیله چې شعیب علیه السلام پکښې مبعوث سو مدین بلل کېده او دغه قریه هم د مدین په نامه یادېدل. د مدین قریه د نن ورځې په اردن کې د معان و هغه مشهور ښار ته نږدې واقع و چې دا منطقه و بحیره لوت ته هم نږدې و. بحیره لوت په پخوا کې نه وه موجوده خو کم وخت چې جبریل علیه السلام د الله عز وجل په امر د لوت علیه السلام د قوم ښار د بیخه وکښي تر اسمان پورې یې پورته کړي او بیا یې پر مځکه نسکور کړي پر هغه ځای دغه بحیره په وجود راغله چې اوس بحیره لوت ورته ویل کیږي او د بحر المیت سره واقع ده. د شعیب علیه السلام قوم کفار او فجار وه. لارې نیولې قطاع الطریق غله وه. د قافلو او تجارو په لارو کې به درېدل. په اوسني اصطلاح د ګمرک محصول به په زور ځینې اخیستي. پر دغه لارو هیڅوک نه سوای تېرېدلی چې دوی یې د مالو لسمه حصه په زور نه وای ځینې اخیستي او دوی پخپله هم چمبازه خاین تجاران وه. چم او خیانت پکښې نشر و. شی چې به یې رانیوی په ترازو کې لوی کاڼی ایښووی او چې خرڅاوه به په ترازو کې به کوچنی کاڼی. او تاسې ته معلومه ده چې ټول انبیا علیهم السلام
سره لجه چه اصلی وظیفه و وحدانیت او سالم عقیدیت د خلق و دعوت ولدی چه عبادت باید خالص لله رب العالمین توی خود دغه رنگه اجتماعی سیاسی او اقتصادی وظیفه هم درلوده. مثلا موسی علیه السلام د فرعون د ظلم او طغیان په مقابل کې ولاړ. شعیب علیه السلام د اقتصادي مسالې په مقابل کې ولاړ. هلته په بازارو او تجارو کې چم او خیانت نشر و. لوط علیه السلام د یو بل اجتماعي مسالې په مقابل کې ولاړ. نو د انبیاء علیهم السلام څخه هر نبی پس له عقیدې څخه د یوې بلې مسئلې په مقابل کې هم ولاړ و. دین یوازې عبادت او عقیده نه دی، بلکې پر صحیح او واقعي قوانینو ژوند کول هم د دین څخه دی. مسلمانی یوازې دا نه ده چې یوازې لمونځ او عبادت کوه، بلکې په دنیوي امورو کې به هم د دیني قوانینو پابند او ملتزم یې. دا د انبیاء علیهم السلام منهج او طریقه ده. که په قوم کې یو خطا او انحراف موجود و، نو انبیاء علیهم السلام به د عقیدې او عبادت طریقه هم اصلاح کول، او د هغه انحراف په مقابل کې به هم په شدت سره درېدل. هر قسم انحراف چې به و، اجتماعي، سیاسي، اقتصادي، د هغه انحراف د اصلاح دپاره یې زحمت او تکلیف ایستی. نو په مدین کې د عقیدې تر مسلې وروسته مهم او عمده انحراف اجتماعي انحراف و، چې هغه د تجارو غلطا و، چم او خیانت پکښې ډېر و. او د عقیدې په متعلق دغه د مدین قبیلې د یوې درختې عبادت کاوه چې و دغه درختې ته ایکه ویل کېده. نو ځکه الله عز وجل فرمایي وان کان اصحاب الایکه لظالمین، او الله عز وجل په سورة الشعراء کې فرمایي كذب اصحاب الايكه المرسلين، يعني اصحاب الايكه ورسولانو ته نسبت د درواغ وکي، رسولان یې درواغ جنان بلل، العياذ بالله. ښه، دلته یوه پوښتنه ده، هغه دا چې اصحاب الايكه یا د مدین قبیلې خو یوازې شعیب علیه السلام درواغجن وبلی، العياذ بالله. نو الله عز وجل ولي وفرمايل مرسلين، يعني در رسولان تكذب وكي، او دي دي رسول تكذب كري دي. جواب، دي رسول تكذب دا طول انبياء عليهم السلام تكذب دي، ذكا دا طول دعوت يو دي. طول انبياء عليهم السلام خبل امتنا ودغت دعوت ول ان يعبدوا الله واتقوه واطيعون، يوازي دا الله عز وجل عبادت كوي، او دا هغه جل جلاله دا عذاب څخه ځان وساتي، او زما اطاعت كوي. دا دا انبياء عليهم السلام دعوت دي، اعبدوا الله ما لكم من اله غيره. نو هر هغه څوک چې یو د دغه انبياء عليهم السلام څخه ونه مني، دا هغه څخه انکار وکي، ګوا د ټولو څخه منکر او پر ټولو کافر سو. نو ځکه الله عز وجل فرمایي كذب اصحاب الايكه المرسلين، حال دا چې دوی یوازې شعیب علیه السلام کاذب وبلي. شعیب علیه السلام په خپل قوم د مدین په ښار او د مدین په قبیله کې مبعوث کړ سو، او دا علیه السلام د خپل قوم په دعوت شروع وکړه. الله عز وجل په سورة الاعراف کې فرمایي والى مدین اخاهم شعیبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم او لجلموا مدينة ددوي قومي ورور شعيب عليه السلام. شعيب عليه السلام خبل قوم تووه ازما قوم دا الله عز وجل عبادت كوي نست تاسي تهيث معبد بيلد جل جلاله سخه بتحقيق تاسي تاسي دا رب دا ترب شكارات دليل راغلي دي، يعني زما دا صداقت دليل تاسي تشكار سوي دي. كما دا نصيحت خبره چه در تكوام هغه قبولك. شعيب عليه السلام وديت معجزه راول بي ورول هر نبي خبل امت معجزه راولل او شكار كول دا پار دا جه چه دي پر حق دي. مشتنگ دا یو نبی او هغه انسان په مابین کې
فرق کولای سو چې د نبوت دعوی کړی وي. نبی معجزه ورسره راوړي. هیڅ داسې نبی نشته چې خپل قوم ته دې معجزه نه راوړي. معجزه څه شي ده؟ معجزه هغه کار ته ویل کیږي چې د عادت څخه مخالف وي، داسې کار چې د بشر په قدرت کې نه وي، داسې کار چې د کون او ځمکې د قوانینو څخه د باندې او مخالفه وي. مثلا د مړي ژوندي کول، یا یوه لویه ډبره چې وي او د نس څخه یې لویه غټه اوښه راوځي، یا لکه وغورځول کیږي د هغه څخه ژوندی مار جوړیږي، ځغلي او تک کوي، او داسې نورې معجزې. مقصد دا چې هیڅ داسې نبی نشته چې د هغه سره دې معجزه نه وي راغلې. دا د پاره د دې چې خلق د نبی او د هغه چا فرق وکړي چې په درواغو د نبوت دعوه کوي. نو که اوس هم یو انسان د نبوت دعوه وکړي، د هغه څخه باید معجزه وغوښتل سي. ورته وایو معجزه دې څه ده؟ او د معجزې د پاره شرطونه هم ایښوول سوي دي. اول دا چې داسې کار به وي چې د عادته به مخالفه وي. خلق به د هغه کار د کولو څخه عاجزه وي، د کون قوانین به ماتوي، او دا معجزه به الله عز وجل د یو صالح سړي پر لاس کار کوي چې هم به نر وي او هم به صالح وي. د ژبې څخه معجزه نه قبلول کیږي. الله عز وجل فرمایي: وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم، او نو لیږلي موږ د مخه تر تا مگر سړي، نه ملائکې، نه جن، نه ښځې، چې موږ به دوی ته وحي نازلولی. او د معجزې د شرطو څخه بل دا دی چې په دغه معجزه سره به خلق تحدیدوي، یعنی خلقو ته به وایي که زما نبوت نه مني تاسې هم دغسې کار وکړئ، او هر وخت چې د ده اراده وي دی وغواړي دغه خپله معجزه به ښکاره کولی سي. معجزه داسې نه ده چې خاوند به د هغې په پیښېدو نه خبرېږي، بې له ارادې ځینې پیښه سي او بیا وایي والله داسې وسوه، یا دی به وایي اوس به داسې وسي او هغه به هم پیښېږي، د ده په اراده به وي او خلق به په تحدیدوي. نو شعیب علیه السلام هم خپل قوم ته معجزه راوړه وښکاره یې کړه. الله عز وجل فرمایي چې شعیب علیه السلام خپل قوم ته وویل: قد جاءتكم بینه من ربکم، په تحقیق تاسو ته د خپل رب د طرفه ښکاره دلیل راغلی دی چې زه صادقه او نبی یم، او اوس نصیحت ورته کوي: فاوفوا الکیل والمیزان، نو خلقو ته پوره پیمانه او پوره تول ورکوي، ولا تبخسوا الناس اشیاءهم، او خلقو ته د هغو حقونه کم مه ورکوي، پر خلقو ظلم مه کوي چې د خلقو حقوق اخلي، ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها، او په مځکه کې فساد او خرابي مه کوي پس له اصلاح څخه د مځکه، لارې مه نیسئ، غلاوې مه کوي، خیانت مه کوي، ذلكم خير لكم ان كنتم مؤمنين، دغه اصلاح او امانتداري ستاسو د پاره خیر او بهتر ده که تاسو مؤمنان یاست. د بندگانو د حقوق ساتنه او یو تر بل صحیح او شرعي معاملات کول د الله جل جلاله په حضور دومره مهم او ضروري کار دی چې هغه یې د یو جلیل القدر رسول شعیب علیه السلام خاص وظیفه وګرځول، او د دغه خیانت او غلطو معاملو په خاطر یې یو پوره قوم په پناه او هلاک کړي. خو بدبختانه نن ورځ زموږ د زمانې پرهیزګاران هم چندانی و امانت داری ته او ښې معاملې ته توجه نه لري. پیسې دې وګټم په هر لار چې وي، خو په حقیقت کې و خلقو ته د ډېر یا لږ مالي تاوان رسول، او په وطن کې فساد او فتنه جوړول، ناحقه د خلقو وژل او آزارول، غلاوې کول، په امانت کې خیانت کول، یا په وطن کې الګوله شور ماشور جوړول، د امن او امان خرابول د هیڅ یو ایماندار انسان عمل نه دی. او شعیب علیه السلام نور هم خپل قوم ته د نصیحت په ډول وویل: ولا تقعدوا بكل صراط توعدون، د تجارت او قافلو په لارو کې مه کښېنئ چې ګمرک او محصول ځینې اخلي، خلق بیروي، که مو دغه محصول رانه کړئ داسې او داسې به درسره وکړو. وتصدون عن سبيل الله من آمن به،
وتبغونها عوجا او تاسي دا الله جل جلاله دلار تخه خلق ما منع كوي هغا خلق شبر الله عز وجل ايمان راوري بي او دغا اله انت او دغا الهي دنت عيبون بيدا كوي وتصدون عن سبيل الله من آمن به دا الله جل جلاله دلار تخه خلق منع كوي هغا خلق من آمن به هغا خلق شبر الله عز وجل ايمان راوري بي وتبغونها عوجا او دغا الهي دنت عيبون بيدا كوي نن ورځ هم داسې کسان شته چې پر اسلام باندې بعضې عیبونه وایي، وایي دا ظلم دی، یا د لاس پرې کېدل ظلم دی، یا د حد او قصاص جاری کول ظلم دی، او یا د ښځو ستر ظلم دی، او یا د یوې څخه زیات تر څلورو پورې د زوجاتو تعداد دا ظلم دی، دا د اسلام دشمنان دي. واذکروا اذ کنتم قلیلا فکثرکم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين او در پیاد کی هاگ وقت چه تاسی لجواز او الله جل جلاله دیر کراز او وگوری چه در فساد کونکو خراب کارانو عاقبت آخر خاتمه سنگسو لکه سرنگ چه در مخمود طول در مدین قبیله در لوت علیه السلام و قبیلیت ورنز دیو وس شعيب عليه السلام اغور پیادوی وای تاسو وګورئ د لوط عليه السلام وقوم ته څور پېښ شو قصه معلومه او مشهوره ده او شعيب عليه السلام خپل قوم ته وویل ان اريد الا الاصلاح ما استطعت ولزهد قصد او اراده نه لرم بل استاسه د اصلاح کولو تر څو چې ما په وسه پوره وي یعنی زما دغه ټول کوشش د دې لپاره دی چې تاسو اصلاح کړم زه تر خپله وسه کوشش کوم نور نو په الله عز وجل پورې تعلق لري ورونو نن ورځ د واعظانو څخه هم دغه اندازه غوښتل کېږي چې کوشش به کوي تبلیغ به کوي نور څه نسي کولی چې څوک پر ایمان یا سمه لار مجبوره کړي لست علیهم بمسیطر ته پر دوی نه یې مسلط چې په زور یې مسلمانان کې یا یې په زور سمې لارې ته راولي ستا په وس او قدرت کې دغو نه ده چې د خلقو د اصلاح کوشش وکړي نو شعیب علیه السلام هم فرمایي ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب يعني زه بېله ستاسي اصلاح څخه بله اراده نه لرم تر څو چې زما په وسه وي او زما توفیق ندی مگر په نصرت او کومک د الله عز وجل او خاص پر دغه الله جل جلاله ما توکل کړی دی او دغه الله ته رجوع کوم شعیب علیه السلام دعوت کوي خلق و توحید او سمې لارې ته رابولي قوم دا د ده دعوت ردوي او ده علیه السلام ته د درواغجن نسبت کوي او په جواب کې ورته وویل قالو یا شعیب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت حليم الرشيد قوم يا شعيب أيا استاد أغا دير منز كول يا دا استاد نوي دين تا بدي أمر كوي چه مش هغشيان پريشدو چه مش بلرو دا هغا عبادت كاو یا پریر دو مش بخپلو مالو کی حقا تصرف چه مش یغوارو حقا چه پتول او ترازو کی ده خلقو سخه دیر اخلو لجور کوو مقصد دا چه قوم ده ده نصیحت نمانه او دا علیه السلام تا بیویل داستا نوی دن دا در توایی چه مش حقا شیان پریش دو چه مش بروی عبادت کوو او داستا نوی دن پر مش حکم کوی چه مش باید بخپلو مالو کی سنگ تصرف رو کو ده دنیا کاربار مهم ستا پا خوش دی لکه نن ورځ چې هم ځینې داسې خلق شته چې دین یوازې په عبادت او مساجدو پورې خاصوي په سیاسي اجتماعي او اقتصادي امورو کې دین نه غواړي وایي دا ستاسې کار نه دی دا دنیوي امور دي غواړي چې دین د دنیا څخه جلا کړي چې دغه طریقه او افکار د شعیب علیه السلام د کافر قوم منهج او طریقه وه حال دا چې دین د دنیوي امورو د اصلاح دپاره هم راغلی دی بشعيب عليه السلام قوم ويل أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء
یعنی په تجارتي کارو کې مو مداخله مکو دا ستا کار ندی. اوس چې د شعیب علیه السلام او د قوم په مابین کې خبره تر دغه ځایه ورسېده، نو شعیب علیه السلام د دوی په بیرولو او انذار شروع وکړه. اول ویا قوم لا یجرمنکم شقاقی ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم هود او قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعید. ویل ای زما قوم، دغه زما دښمني مو ودې ته ورپورې نه وهي چې و تاسو ته هم هغه کار در پېښ سي لکه د نوح، هود او صالح علیهم السلام و قومو ته چې ورپېښ سو، او د لوط علیه السلام قوم د زمان او مکان په لحاظ ستاسې څخه نه دی لرې. یعنی زما سره په ضد عناد او عدالت کې مه درېږي چې ستاسې د دغه عناد په خاطر د ډیرو سختو عذابو و او مستحق سي. د نوح، هود او صالح علیه السلام پر امتو چې د دغه ضد او عداوت په سبب کوم عذابونه نازل سوي دي هر چا ته ور معلوم دي. او د لوط علیه السلام د قوم کیسه خو په دغه نږدې وختو او په نږدې منطقه کې پېښه سوې ده. په هغه سره عبرت واخلئ. واستغفروا ربکم ثم توبوا الیه ان ربی رحیم ودود. او تاسی د خپل رب څخه مغفرت وغواړي، ایمان راوړي او بیا د عز وجل پر طرف رجوع وکړي. بشک چې زما رب ډیر مهربان او د محبت خاوند دی. که توبه وکاږي ټول کارونه در بخښل کیږي. فقط توبه وکاږي. مگر قوم پر هغه خپل کفر او انحراف ټینګ ولاړ دی. شعیب علیه السلام ورته وویل فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. صبر وکړئ تر څو الله عز وجل زموږ او ستاسو په مابین کې حکم او فیصله وکړي. او دغه الله خیر د حاکمینو دی. دا د شعیب علیه السلام د طرفه اول انذار و فیصله یې الله عز وجل ته پرېښول. آیا اوس قوم عبدي حال دا چې شعیب علیه السلام ورته وویل چې ستاسې حال به هم هغسې وي لکه د هغه پخوانیو قومو، آیا دوی د هغه خپل عمل څخه راوګرځېده؟ یا هېڅکله نه. او شعیب علیه السلام ته ویل په تا سحر سوی دی، د سحر په واسطه دې عقل د لاسه ورکړی دی. قالو انما انت من المسحرین وما انت الا بشر مثلنا وان ظنك لمن الكاذبين. قوم ویل بشک چې په تا سحر سوی دی او ته نه یې مگر یو بشر زموږ په مثل، او موږ پر تا ګمان کوو چې خامخا ته د درواغجنانو څخه. فاسقط علينا كسفا من السماء ان كنت من الصادقين. کته په دغه خپل دعوه کې د صادقینو رشتہ وینکو څخه یې، نو پر موږ د اسمانه څخه یو ټوټه راوغورځو. دا هم عینا هغه جواب دی چې په پخوانیو قومو عادانو، سمودانو او د لوط علیه السلام قوم وایه. هغه هم ټوله دغه سوه. خپلو انبیاو به دعوتول، دوی به انکار کاوه. نبی به په تکرار سره دعوت او تبلیغ کاوه، خو دوی به پر هغه خپل کفر او انحراف نور هم ټینګار کاوه. بیا به نبی به الله عز وجل په عذاب سره انذار ورکړي، بیرول به، خو دوی به عناد کاوه او عذاب به غوښتي. نو بیا به د آخري وار دپاره انذار ورته راغی. اوس د شعیب علیه السلام د قوم هم دغه حال و. الله عز وجل فرمایي قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. بقوم مشران هغا مشران چې كبر أو سركشية كده و. وشعيب عليه السلام تقول يا شعيب خام خاطا أو هغا كسان چه ستاسر ايمان راوري دي مجدخ كل قريه أو كل سخباس یا به خامخا تاسي بیرته زموږ دین ته راګرځئ. اوس تهدید او مقابله شروع سوه لکه په پخوانیو امتو کې چې عینا دغسې ضد او عناد کېدی. ویل که ته دغه خپل دعوت ته دوام ورکې، موږ دې د خپل کلي مدین څخه باسو، شړو دې. مگر شعیب علیه السلام نور هم دعوت کوي. دا یې امید دی چې قوم یې د الهي عذاب څخه خلاص سي، خو دوی دعوت نه قبلوي. حتی د شعیب علیه السلام و خبرو ته غوږ نه نیسي. او کچیر با چا غوږ ورته ونیوي، کم وخت چې به شعیب علیه السلام د خپلو خبرو څخه فارغ سو، هغه غوږ نیونکي به څه ورته وویل؟ ویل تا څه وویل؟ زه خو پشي نسوم پوه.
شعيب عليه السلام ببياها خبل دعوات او تبلغ تكراركي هغبه ويل يا زي نسوان بو تتسوال دغسي دبسخان ما عملاي ورسر الشروق الله عز وجل فرماي قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول دغبه ويل شموش نبو يجو ستاب خبرو نبو يجو اس تد دغسي انسان سر تكوي سنگ تبلغ ور تكوي چستا سره په دغه الفاظو او دغه شعور سوال او جواب کوي ته بیان ورته کوي دی وای نه پوهیږي بیا یې ورته تکراروي وای نسوم پو بیا یې تکراروي وای نسوم پو او بیا قوم ورته وویل وانا لنراك فينا ضعيفا ولولا رحتك لرجمناك وما انت علينا بعزيز ویل موږ تا وینو چې ته په موږ کې کمزوره او ضعیفه یې نو یو کمزور سړی باید خلق د ځان دشمنان نکی او په لوی لاس ځان د مرګ په خوله کې وروال نه چوي او که دغه ستا خپلوان اقربان نه وای خامخا به موږ ته سنګسار کړی وای یعنی دغه ستا خپلوان زموږ سره زموږ په کوپر کې شریکان دي موږ د هغو مراعت کوو ته پخپله پر موږ هیڅ قدر او عزت نه لرې چې هغه دې ستا د وژلو مانع سي فقط دغه ستا د کورنۍ او ټبر د خلقو لحاظ دی چې ته مو ژوندی پرې ایښې یې که نه پخوا به ملا سنګسار کړی وای شعیب علیه السلام ورته وویل قال یا قوم ارحتی اعز علیکم من الله ویل ای قوم ایا دغه زما اقربا تر الله عز وجل پر تاسې عزیز دي دا د افسوس او تعجب ځای دی چې زما د کورنۍ په خاطر مې د مراعت ور بولی مگر دا چې زه د پاک الله جل جلاله نبی یم تاسې ته رالېږل سوی یم د خپل صداقت او نبوت لپاره واضح او روشانه دلایل او علامې هم لرم د دغه مراعت نه کوئ ډېر افسوس د الله عز وجل عظمت او جلال هېروي خو د کورنۍ عزت او قدرت ویني دلته نو شعیب علیه السلام خپل قوم ته په شدت سره خپل قوم په شدت سره وبیراوه او خبره آسماني او الهي فیصلې ته پرېښول الله عز وجل فرمایي ويا قوم اعملوا على مكانتكم اني عامل سوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا اني معكم رقيب ازما قوم تاسخ خپل عمل كوي يعني خپل الشرك او گناهونه کوي زهم خپل عمل کوم چې توحید او طاعت بي جرب تاسو ته در معلومه سي چې مشتخه تو چې مشتخه وچاته د الله عز وجل عذاب راځي او رسوا کوي او جرب هغه څوک وپیژني چې درواغ وای د خپل اخري نتیجې انتظار کوي او زهم تاسو سره انتظار کوم اوس موږ او تاسې و آسماني د آسماني فیصلې انتظار کوو شعیب علیه السلام دا دعا وکړه چې الله عز وجل د ده علیه السلام او د ده د قوم په مابین کې فیصله وکړي قوم یې د ده علیه السلام د خبرو اورېدل رد کړه نه غواړي چې دعوت او تبلیغ یې واوري او دغه ورته وایي که ته دعوت پرې نږدې موږ دې د مدین څخه شړو قوم په داسې موقع پسې ګرځي چې د شعیب علیه السلام کورنۍ بې خبره وي او دوی شعیب علیه السلام سنګسار کړي په ډبرو ویشتلو یې مړ کړي دلته نو شعیب علیه السلام دعا وکړه چې الله عز وجل د دوی په مابین کې فیصله وکړي او خبره پای ته ورسیږي شعیب علیه السلام خپل رب ته ورغږ کړه ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين ایز مجربا زمج او زمج دا قوم پا ما بین کی پا حق سر فیصلہ وک او تطر طولو فیصلہ کونکو خیر او بہتری واکان هم دا عظیم او جلیل رب دا طرف فیصلہ راق لک الله عز وجل شعيب عليه السلام او هو كسانو ته چې د بسره ایمان را وړي وو نجات ورکړي او پر هغه نورو هغه عجیب عذاب نازل شو دا عذاب یو قسم عذاب نو بلکې قسم عذابونه چې د مدین پر کفارو نازل شو الله عز وجل د خپل عظیم قدرت مظهر راښکاره کوي چې څه قسم عذابونه لرم که ستاسې په یاد وي موږ واورېده چې عادیان څنګه تباه او هلاک شوه
الله عز وجل في سورة الحاقة فرماي وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية هرت شعاجان وبدير سخت آواز كونك بعد هلاك رسوه چ الله عز وجل دغه باد وش په او اتورزی پر لپسې پر دوی مقرره کړی وو نو تا به هغه د عاد قوم پر مځکه مړه پراته لیدل لکه د خرما د درختو تنې آیات وینې چې کم یو دی د دوی څخه باقی پاتې شوی وي نو موږ ولیدل چې عادانو ته په باد سره عذاب ورکړي او هلاک یې کړه مگر د شعیب علیه السلام قوم ته د دغه عذاب پر عکس عذاب ورکړي يعني حوالي برودر بعد بنس سبحانه القادر هث حوانس ده بعد هث حركات نست تو رزي تيرس بي حوانس نا پس تنگي ده گرمي دير زيادة سوا قريبا ده چه خلق ده گرمي سخ حالات سي او بانو الله عز وجل تر كل ده باندي يولو تختا اريد راول يجل چه تر هغا اريد لاندي سايو د مجن ټول خلق مرشدي او کشنان ټول له دغه اوریزي او سایته وروتل ډیره سخته ګرمي پرتیریږي او سایه غواړي نو ټول قوم د دغه اوریزي لاندې په سایه کې کښېنستل دوی تر سایه لاندې ناست او ولاړ دي چې تر دوی لاندې مځکه پرېږدېدو سو زلزله شروع سو ټول پر څنګنو ولوېدل او بیا جبریل علیه السلام پر دوی سرخه لوچغه وکړه ټول مړه سوه الله عز وجل في سورة الشعراء فرماي فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم دوي وشعيب عليه السلام تدرواغ نسبة وكي نو دوي دسايه دورز عذاب نيول بشك دغ عذاب دير لورز عذاب بخبلا دغ اريد سخهم اور راتو يده لاندې په مځکه کې سخته زلزله وسوه او یو سخت بیرونکی غږ هم پورته سو چې په دغه عذابو د شعیب علیه السلام قوم هلاک او تباه سو اول پر دوی هوا نیستې سوه سایه یې غوښته و دوی ته هغه سایه راغله چې په هغه کې د دوی دپاره عذاب و دوی وچ ویل فاسقط علینا کسفا من السماء ان کنت من الصادقین پر موږ د اسمانه څخه یوه ټوټه راوغورځوه که چیرې ته د رښتیا ویونکو څخه یې الله عز وجل هم د اسمان څخه عذاب ورته راولېږي فأخذهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين نو ونیول دوی زلزلې نو وګرځېدل دوی په خپلو کورو کې پر مخې پراته جاثم هغه څوک دی چې پر ځنګلو ولوېږي او بیا الله عز وجل په سورة هود کې فرمایي ولما جاء امرنا نجينا شعيبا والذين امنوا معه برحمه منا واخذت الذين ظلموا الصيحه فاصبحوا في دارهم جاثمين كان لم يغنوا فيها الا بعدا لمدين كما بعدت ثمود كم وقت زموج د عذاب امر راغلي نو موږ شعیب علیه السلام او هغه کسان چې د ده سره ایمان راوړی وو زموږ په رحمت سره خلاص کړه او هغه کسان چې په کفر سره ظلم کړی وو سخت غږ لوی چیغې ونیول چې دا د جبریل علیه السلام آواز وو نو وګرځېدل دوی په خپلو کورو کې مړه پر مخې پر ځنګنو لوېدلي فتولا عنهم وقال یا قومي لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين نو شعيب عليه السلام دو دوی څخه مخ واړاوه اول از ما قوم خامخا ما تاسو ته د خپل رب پیغامونه رسولی دي او تاسو ته مینه صحت وکړي مگر تاسو ایمان نه راوړي نو څنګه به زه د کافر قوم پر هلاک خپسم یعنی دغه ټول حالات ما تاسو ته ویلي وو او دغه راتلونکي عذابو څخه مې بیرولي واست مگر تاسو هیڅ خبرې ته غوږ نه نیوئ شعیب علیه السلام مدین ته راغلی ځکه د مدین ښار نسو تباه فقط د مدین اهل هلاک او تباه سوه مدین سالم پاتو نو شعیب علیه السلام په مدین کې ژوند کاوه او د دوهم وار دپاره بیا خلق مدین ته راتله
دلته اوسیدل او د مدین اکثر خلق مؤمنان و ځکه هغه کسان و چې د شعیب علیه السلام سره مسلمانان پات و او بیا قرار قرار د دبانج څخه د نورو منطقو څخه کفار مدین ته راتله نو مدین بیرته آباد سو او دغه مدین هغه ځای دی چې په وروسته کې بیا موسی علیه السلام د مصر څخه ورته راغلی چې بیا به په وروسته کې د موسی علیه السلام او د مدین قصه انشاء الله تعالی درته بیان کړم. محترم ورون، څرنګه چې پیته پای ته رسیږي اوس اجازه غواړم په راتلونکي نهم نمبر پیته کې به هغه عظیمه قصه درته بیان کړم کوم چې الله عز وجل په سورت یاسین کې ذکر کړی ده انشاء الله تعالی. وما توفیقی الا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده طولو اوریدونکو څخه د دعا امید لرم. محترم ورونو، یو خبره چې د یادونې وړ او ضروری بولم هغه دا چې په داخل کې د سعودي عرب زما د فتو د ثبتولو او نشرولو اجازه و هیچا ته نه ورکوم. که څوک دغه کار وکړي دا حرام دی او د هر مسلمان د حرامو څخه د ځان ساتل فرضي او لازمي وظیفه ده. خو خارج تر سعودي عرب هر څوک کولای سي چې ثبت او نشر یې کړي. الله عز وجل دې د خیر بدله او جزا هم ورکړي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.